سکے پروڑ تو ولاڑی پروڑ تو ولاڑی تے پورا کرے پنا دا دا کلا کر جی پما او جو ما دی دا ہا لا کرے دا شپنه دا وخت نه نه خلاص بجی دا خلاص کی به کور دے دې څه په دې لاسه دې مخرسي دا پکې کله خلاص شو چې دا به څو کیلو لري دا به ډېر به کیلو کړو لاس په اخري پاتیا دا ټول وته دا موږ واه ځو خوشاله دا به زه کول دا ټول وته دا وته ار سواس امونا سړی شو دي کور دا بوز دي دا دي ټول کور دي کم دي کور کې بابا موږ نه سره ستاند امونا موږ واسه دا ټول پیسې سو شو دي اوسان سره وینا او سلور سره اوسان سره وینا دا له موږ پیسې درکاو دا امونا موږ ستانه واغستا او توبا شیر دا وخی جی یا صدا وخی جی تو بکور دو دیگا شپک سوا تیارا دی شپک سوا تیارا دی دارا ما دن دو بایدن دا سنور دا سلا حسی شو صحیح شو بس دو آگانی دوا آون با دو آگی آسا دا صحیح دا او اسپل کور دا صحیح دا خبلو بچو خواب دا صحیح دا بس دو آگانی دوا صحیح دا بابا دا بس تا اسپتال خواد بسا دو دو دا ملګرو تاسو د بابا جی زنګ ګول دوه د شپې لس بجې دي او د بلخیر په بازار کې موجود دی ټوډې خرڅول ان موږ هم وخت چې د بابا جی د فروټ نه ختم شوی کور ته نه ځي زموږ مقصد دغه نه چې موږ د فروټ وال د فروټ مقصد دا دی دا دیوال د نور غریبانو د فار ورکو مقصد هم دغه د بابا جی په دی وخت وسط شي خپل کور ته لاړ شي زه تاسو دم دا یو میسج در کوم که تاسو هم د سپین ګری بډاګان یا داسې ماشومان وای نه چې سخر سوینو تاسو هم دا اوس لکه کومک کوي چې په وخت باندې خپل کور دي د خپل بچو باندې